السلام علیکم سټوډنټ نن موږ ان شاء الله سیکنډ پارت چې کوم په ای نرسنګ کې موږ سټډي کوو چې کوم سپیشل سینسز 6 نمبر یونټ ته په اډل هیل نرسنګ 2 4 سیمستر کې هغه کې سیکنډ نمبر دی ډیزیز اوټایټس میډیا. اوس اوټایټس میډیا کې چې کوم دی نو مطلب انفلمیشن راشي چې کله په میډل ایر کې راشي. اوس میډل ایر کې انفلمیشن د څه د وجې راځي هغه به موږ څنګه منیج کوو او به دې ټول مطلب د سلایډز کې موږ تاسو ته کنسپچوالي کور کوو. اوس راځو اوټایټس میډیا از ان انفیکشن اور انفلمیشنز اف د میډل ایر د ایر بیهایند د ایر ډرم. ګوره د ایر ډرم نه چې کوم سټارټ اخلي کېږي او د اول وینډو پورې چې کوم ایریا ده په دې کې انکلوډ چې کوم اسټیشن ټیوب دی ټیک ده دا ټول په دې کې څه دي انکلوډ دي په میډل ایر کې. اوس په دې کې څه راشي انفلمیشن راشي. Inflammation the sir razi kala infection ushi. It is a common condition especially in a children can occur as a result of the bacterial and viral infection and allergies or other condition that affect the air. Gora سکه دا موستلی دا یو کامن د کنډیشن دی چې زیاتره په ماشومانو کې وي صحیح ده او بکټیریل وایرل انفیکشن یا اذر ټایپ اف الرجیز وغیرہ چې کوم د هغې د وجې هم ایر کې سره راتلی شي میډل ایر کې انفلمیشن راتلی شي. بس ټایپس اف اوټایټس میډیا نو ټایپس اف اوټایټس میډیا چې کوم نو دیر آر ډیفرنٹ ټایپس اف اوټایټس میډیا ایچ with its own cause and symptom. ګوره دا ډیویژن چې کړی دی آن د بیسس اف کازز او سیمټم کړی دی لکه ګورئ acute otitis media मतलब AOM acute otitis media is a sudden air infection usually caused by bacteria or virus and often follow a respiratory infection like in flu or cold. मतलब یو پرسن ته داسې فلو ده یا کول دی ورته د هغې د وجې چې کوم دی نو هغه څه راځي هغه ایر ته دننه راشي او مطلب چې کوم مایکرو ارګانیزم چې کوم وایرس دي یا بکټیریا دي هغه راشي څه ته هغه ایر ته راشي میډل ایر ته او میډل ایر چې کوم بون ټو بون چې کوم هغه کنیکشن دی ټیک ته نو د هغې کې امپلیمیشن وغیرہ سٹارټ کی. The infection caused the middle air to become inflamed and may lead to the build-up fluid or pus behind the eardrum. ګوره چې د eardrum نه دننه چې کوم بون دي میلس انکس سټیفس دغه بون د ټوبون د دې هر یو بون درمیان کې یو جوینټ خونته دی د هغې جوینټ کې کچته مطلب فلویډ راغی نو یا سوشي فاس وغیرہ دا د څه د وجې کېږي کوم چې انفیکشن بل ځای نه راغلی دی او دلته کې ځان څه کړی دی مایکرو ارګانیزم انفلمیشن مسله پیدا کړې ده. اوټایټس د دویم نمبر ټایپ دی اوټایټس میډیا with effusion مطلب د څه شوي دی د دویم دی چې this occur when there is fluid in the middle air without any sign of an active infection. ګوره دویم چې کوم ټایپ دی چې کوم OME دی مطلب اوټایټس میډیا with effusion دی دغه په میډل ایر کې څه وي مطلب څه ساین سیمټم نه وي ټیک ده خو ساین سیمټم نه وي او ورسره چې کوم دی په دې کې فلویډ پکې پراته وي نو دغه فلویډ د اکټیو انفیکشن نه وي نو دا کوم یو ټایپس دی دا افیوژن والا دی دویم ټایپس دی. The fluid buildup can follow an acute infection as are a result from other condition like allergies, sinus infection. دا ټول څه د وجې راتللی شي دا د دقې افیوژن د وجې هم څه کې اکر کېدلی شي. بل چې کوم دی اوټایټس میډیا with effusion can cause a temporary hearing loss but typically resolve on its own without treatment. بلکې دا په خپله چې کوم دی ریزالو شي ټیک ده خو تا ته ټمپرري چې کوم دی نو څه پرابلم راځي هیرنګ لاس دی لګونده کې افیکټ کېږي ټمپرري. ګوره تاسو ته په MCQs کې راولي چې مطلب یو فلویډ اکومولیشن په ایر کې شوی دی هغه وداوټ ساین سیمټم هغه کوم یو ټایپ دی نو تاسو ته چې پته وي چې اوټایټس میډیا with effusion دی. Haji, us razu third number the chronic otitis media. So this is a long-term infection of the middle ear that lasts for several weeks or longer. ठीक था? और that was otitis media चिकम chronic थे मतलब the week or longer than weeks چې کوم دا څه دا مسله را روانه ده د انفلمیشن ده انفیکشن ده په میډل ایر کې نو دغه ته موږ کورونیک اوټایټس میډیا وایو. اټ می بی او د دې ساين سمټمز دي اټ می بی ډیو ټو repeated acute infection or a persistent issue such as the perforated eardrum. ګوره چې کوم پرسن دا perforation سوي وي د eardrum مطلب
ایر چې کوم دی نو په دې کې چې کوم ایر ډرم دی هغه لږ وي پرده مو څه شوې ده شلېدلې ده د ایرز چې کوم دی نو هغه ایر ډرم څه کوي دته بار بار انفیکشن کیږي نو دغه انفیکشن د وجې دته څه کیږي د چې کوم chronic otitis media راتللی شي. It can lead permanent damage to the eardrum or a middle ear structure potentially causing long term چې کوم hearing loss دی نو دا چې کوم دی ډېر داسې پرمننټ هم راتللی شي ټیک ده. نو دې لپاره چې کوم دی نو څه کول دي هغه منیجمنټ کول دي. اوس په موږ راځو چې د دې کازې څه دي. ګوره درې ټایپس کې وو. یو زموږ سره اکیوټ اوټایټس میډیا او بل وی چې کوم زموږ سره اوټایټس میډیا ود مطلب افیوژن چې کوم دی اور دریم نمبر کرونیک اوټایټس میډیا ٹھیک ده. هر یو کې ځان لا یو خبره ده دا یاد ساتئ. سدې د ویلو مخکې موږ تاسو ته وړو کې اندر ریکویسټ کوو چې تاسو په یونیورسيټي لیکچر احمد یوټیوب چینل نوی او پیدا ته کېږي نو پلیز سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دبو چې نوې ویډیوګان تاسو ته په اسانه ملو شي. اوس په موږ سره څه کې کاز اینډ ریسپیکټ چې کوم دی نو هغه څه دي اپر ریسپیریټري انفیکشن دی. نو اپر ریسپیریټري انفیکشن دا دی چې مطلب چې په سو شو پرنجایټس شو لرنجایټس شو یا نسلس کې چې کوم سانسایټس شو دا ټول چې کوم دا سې دي د دقه د وجه څه کې دي شي دا میډل ایر انفیکشن کېدلی شي. ایج مو ګوره چې څوک اولډ ایج ته څونه پرولانګ کېږي نو هغه ته داسې کېدی شي دا پرابلم راتلی شي. بل اسټیشن ټیوب ډسفنکشن کله چې یو پرسن دا اسټیشن اور اسټیشن ټیوب مین فنکشن دا دی که نه دا له هیډیک کې لایټنس راولي د څه چې کله دې کې څه مطلب هغه ایرز څه کې ریډکشن دی کوي ټیک ده. بیا چې کوم دی الرجیز وغیرہ ملټیپل الرجی یو پرسن ته وي د هغې د وجې هم کېدلی شي. انوایرمنټل فیکټرز د وجې کېدی شي ډېر زیات هارډ کول یا مطلب ویدر باندې افیکټ کوي شي یا مطلب ډېر زیات نوایسیز ایریا وي. فریکوینټ ریسپیریټري انفیکشن دا هم څه دي موسټ افیکټیو دی. بل بوتل فیډینګ کوم بیبي چې کوم بد دی هغه بوتل فیډینګ کړي وي د هغو یو ایمونټي ویک وي. دویمه چې کوم دی بل داسې وي د هغې سره ملټیپل مایکرو ارګانیزم دی ماوت ته دننه کوي او د ماوت نه څه کوي ایر ته د څه تللو چانسز ډېر زیات وي. اوس راځو کلینیکل مینیفیسټیشن چې کوم ساين سمټم داسې دي چې هغه د اوټایټس میډیا په سره پیدا کېږي. ایر بین باندې کستوي چې کوم سبجیکټ بلکې څه دی پین موسټلی چې کوم هغه سبجیکټیو وي ټیک ده. دی به بیا مطلب هغه چغې وي مطلب چې دی کله سملی نو یو سی اواز وغیرہ آفټن ورس وین لاین ډاون کله چې دی سملی لاین ډاون کېږي نو دته به څه کي پین به نور هم سیوا کېږي. هیرینګ لاس به دته کېږي صحیح ده. فلویډ ډرینیج فرام د ایر او دې څه کېږي سم ټایم ودا بیډ اورډر د کې به بیډ اډر به وي د په ایر نه چې کوم دی نو څه به راځي بیډ اډر ولې چې مایکرو ارګانیزم راغلی دی انفیکشن شوی دی. پیور به کامن ان چلډرن مطلب ټمپریچر خو به لازمي ځکه چې دا الارم دی که نه د باډی چې کوم انفیکشن اینی پارټ کې وشي نو هغه ډایرکټ په انسان باندې راځي پیور راځي. ایریټیبلیټي به وي دته وي دی به ایریټیبل وي دی به هېڅ چیز به د دړه نه غواړي ټیک ده. ټیکینګ اینډ فیلینګ at the air and children sign up discomfort دته بس کې داسې یو پیلینګ او ټیکینګ غونډه کې بوته کېږي دته به ځان څه کې داسې شیکینګ غونډه کې پیلینګ کېږي. فولنس اور پریشر ان د ایر په ایر کې به یو پریشر غونډه کې به ایگزرټ کېږي ځکه چې اوټایټس میډیا ده او دا تله مین څه کې تا ته کنټینیوسلی د بهر نه سټیمولس راځي که نه هغه اوازونه د میډل ایر سره بار بار ټچ کېږي او هغه خو الله خپله په انفلمیشن کې دی نو هغه تا ته څه کي هیوینس پیدا کړي. بیا چې کوم دی بیلنس ایشو آر ډیزینټ ان سم کیسز او څه کیسز کې داسې دي چې هغه پرسن څو کي هغه خپل چې کوم بیلنس دی هغه څو کي هغه لوس کي. بیا ډایګنوسس کوم وایي چې میډل ایر کې مونږ به څنګه معلومو چې دا مسله د کوم ځای نه راغلې ده نو هیسټري ټیکینګ به دې کوو مطلب ټوله مخکې به د هیسټري ټیک کې چې دا مطلب د کوم ځای نه سټارټ شو ستاسو په جینټیکلي مسله خو نشته یا داسې ایکسپوجر خو دې داسې ایریا کې نشته چې هلته کې دا نایسي ایریا زیاته ده. فزیکلي ایگزامینیشنز چې کوم هغه به ورته وکړو چې فزیکلي ساینټمس مطلب سویلنګ یا ریډنس وغیرہ پین دا خو نه پروډیوس کېږي. ټمپینومیټري د ټمپینومیټري مطلب ټمپینک ممبرین چې کوم دی هغه به ترو د میټرز یو اوټوسکوپس وي هغې باندې به چیک کړو چې بل جوړ شوی خو نه دی یا فارپوریشن خو نه دی شوی دا به چیک کړو.
اډیومیټري دا خپل یو اډیو چې کوم هغه تاسو ته یو ټیسټ دی مختلف قسم هغه پرفارم کوله کوي ویبر ټیسټ چې دا شاندي ویسپر ټیسټ دا ټول ټیسټونه به کو به پرفارم کو کمپلیکیشن کوم وګور کنه د دې د وجې څه کمپلیکیشن نه دي شي او پرسن دا نه ګوره hearing loss په دې کې چې frequent or severe infection can cause the temporary permanent hearing loss ګوره لږ ټایم د فار او ډېر ټایم د فار چې د څه کېږي hearing loss کېدلی شي بل speech delay به کېږي if young children hearing loss due to repeating ear infection can affect speech and language development د دا ویاسي کې هغه speech چې کوم هغه ډیلی کېږي ولې چې د hearing loss کېږي دی خو کویک بیا انسر نشي ورکولی کنه بل کرونیک اوټایټس میډیا کوم چې موږ مخکې وی چې تاسو پرسیسټنټلی انفیکشن کین لیډ ټو انګوینګ ایشو انکلوډینګ ا ډیمیج اف د ایرډرم هارمیډل ایر سټرکچر چې کله ایرډرم کې اور پرپوریشن وغیرہ وشي سوراخ وشي نو دغه د وجه هم داسې کی دا کمپلیکیشن راتلی شي بیا میسټایډایټس چې کوم دی مطلب انفلمیشن اف د میسټایډ پروسس چې کوم نوم سره بون دی In a rare case of the infection, it can spread to the bone behind the ear mastoid bone, causing a condition called the mastoiditis, which required मतलब aggressive treatment. دل څه پکار دی یو aggressive treatment ولا پکار دی جلدی پوه شو خبره باندې اوس راځو پریونشن ته مطلب ایز نرس موږ د دې پریونشن څنګه کوو ویکسینیشن د تل سکولي پریفر کولی چې ویکسین لای د نیموکوکل ویکسین وګوره دا ام سی کیوز راغله هم دی نو تاسو یا ساده چې کوم نوم سره اوټایټس میډیا کې د کې چې کومه پریونشن لپاره ویکسین ورکو نو هغه کم یو کو نو نیموکوکل ویکسین and the flu or flu ke hum daini and flu vaccine can help prevent some of the infection that lead to the otitis media ज्यादातर the flu the वजह home otitis media की दिशी नहुंगा बा flu virus या भी flu vaccine में हम ورکو چې د پریونت شي دغه مسلې نه ویکسین ګولم غاله ورکو چې د دراتلو چانسز وي ټیک تا disease happen before the disease happen ټیک تا breastfeeding provide immunity that may help protect infants from ear infection تاسو موږ مخکې ګور کم پرسن چې کم بیبي چې کم دی هغه ټیوب فیډینګ دی یا بوتل فیډینګ دی نو هغه ته ډېر انفیکشن چانسز زیات دي خو چې کم برست فیډینګ به موږ سکو ور سٹارټو چې د یو بیبي داسې وي چې هغه برست فیډینګ نه کوي ته به سکو موږ به ټیچینګ ورکو چې برست فیډینګ وته کوه دغه چې په برست ملک کې چې کوم هغه مختلف قسم انټي باډیز دي هغه ستا باډي پروټیکټیو میکانیزم کی اوایډ ایکسپوجر ټو سیکنډ هاند سموک کو د موست ریسک فیکٹر دی سیکنډ هاند سموک دا دی چې اوس فار ایگزامپل تاسو چې کوم مرګري دي هغه سکی سموکینګ کوي او تنه کین ته د هغه سرګرځي نو تانه چې هغه چې کوم هغه ایر پولوشن وباسي هغه سکی تا ډایرکټ انهیل کوي او دا ډایرکټ سموکینګ دی صحیح ده پوښي دونه نقصان هغه ته نه رسي څونه چې تا ته رسي ځکه ته خو ډایرکټ سموکر شولې حجی بیا reducing the exposure or smoker and lower the risk of ear infection with proper hand hygiene washing چې کوم نه hand regularly and avoiding close contact with a sex individual and reduce the spread of infection that lead to otitis media نو چې کوم پرسن داسې وي چې هغه ته سوي دغه مسله وي وته نو په کار د لسي چې د هغه سره موږ هغه کانټیکټ چې کوم نه هوسو کو کین ریډیوس کو پر air protection واره چې کوم keeping air dry especially in swimming کله چې swimming وغیرہ त्यो پرسن زی په کار چې دیسو کې خپل air چې کوم هغه ډرای وساتي and avoiding injury to the air and can help to prevent infection او دغه so air the infection او د prevention کولو لپاره چې کوم نه خاصه کولی کچته یو پرسن air injury وی نو هغه د infection نه بچ کولی treatment موږ سکو از نرس کوم نه هغه موږ به observation وکړو چې for mild cases in a children over 2-year-old in a healthy immune system doctor may recommend it simply observing the condition for 48 to 72 hour मतलब صرف observation کوي چې د کې د انفیکشن کې انکریز راځي یا ډیکریز راځي یا به چې کوم نو سړي سټک دی especially if symptoms are mild and the infection is likely to resolve on its own زیاتر چې کوم نو سړي mild انفیکشن چې کوم لګ راشي هغه په خپل باندې 72 hours وغیرہ د ټایم پورې چې ریزولو شي
او که چېرته ونه شو 4-5 ډیزه پورې نو بیا څه کېږي بیا چې کوم دی نو هغې نه بعد څه کوو مونږ مختلف قسم drugs use کو اوس over the counter pain relief or the ibuprofen and acetaminophen may be recommended to help alleviate pain and fever زیاتره چې کوم over the counter drugs مونږ خو دا already سره associative use کوو ټیک ده ځکه چې د کوم پین وغیره کې هغه د ریلیف شي انټي بایوټیک په بیا څه کو پریفر کو که چېرته د انفیکشن سیوا کېدو ایر ډراپس اور مختلف قسم چې کوم ډیکنجسټنټس دي مطلب کنسټرکشن چې کوم شوي دي هغه څه کول د دغې ختمولو لپاره بلکې انټي هیسټامینیک هم ورکو او ډیکنجسټنټ هم ورکو سرجیکل انټرونشن اوس که چېرته یو پرسن داسې وي چې هغه مطلب په میډیکیشن وغیره د دوی څه شو او کار ونه شو بیا به څه کو surgical intervention site ته بدلو myringotomy if the ear infection is persistent and causing significant fluid buildup a small incision in the eardrum may چې کوم eardrum دی myringotomy بوتو کو small غونډه کې څه بوکو perforation بوتو کو eardrum may be made to drain the fluid دغه fluid چې کوم دی روباسل داسې دی myringotomy tympanostomy tube tympanostomy for children who experience recurrent infection ear infection doctor may recommend to place a small tube in the eardrum to help drain fluid and prevent further future infection دی هغه prevent کولو لپاره ګوره پرسن داسې وي که نه چې دا هغوی بار انفیکشن کوي نو د هغې انفیکشن د پریونشن کولو لپاره څه کول دي هغه پلیسمنټ اف د ټیوب کول پکار دي ټیک ده دا چې کوم دی زموږ سره اوټایټس میډیا چې کوم زموږ سره سیکنډ نمبر ډیزیز و په ENT نرسنګ کې سیکنډ یونټ کې په HN کې هغه موږ وکړو انشاءالله تھرډ نمبر پارټ موږ هم سټارټ کوو مینر ډیزیز انشاءالله تاسو په دې کې نرسنګ لیکچر په یوټیوب چینل نه وي نو پلیز سبسکرایب کې او بیل د آیکن هماها دبو کې چې نوې ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ ملو شي خدا حافظ اپنا خیال رکھیے स्टूडेंट्स